Era una maestra per la corso, non hanno la cabeza. No, non si fa il tuo. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dati, جلسے صدر سے زما پسٹیج ناس زما مشران مات مقامات زما مشران امزول و کشران صدر سے بلو تا سوڑیر خبری واوری دے اور دا الیکشن دے لازم دے چھے ہر سڑے وقت فلق فلق خبر کئی خنن منستاسو رشتیا خبر کی رسال پول چی با کما طریقہ وانی دا خبر جلسہ کردی دا زد طول تپے او دا بنیادی تنظیمونو او دا طول ورکران و مشران زد کمین شکریہ دا کم چلی ایمان تیر کردی دے او دیر پا خط طریقہ باندے خبر پروگرام آتنے اس کردی دے الیکشن دا سے یو وقت کی پتا سو آگئے دے چہ دا دی گھٹ و تاوان پا ظاہر فرق نہ کاری کنیشنل اگتلو نو دا سنے چکی جی مونگا با دیر اکثریت زیاد شی او که پیچه او گذر رو پایی بانگه همسا فرق نپروزی او که بل چو گذر رو هم فرق نپروزی ده که یو سید ته چنه چه حکومت جوڑ ده ای جوڑ ده تو سو که پوزیشن ته پوزیشن که دا امتحان ده سره گوره دی حکومت چه سومره گوڑه ده غریبانو لور که چه سومره ظلم ده امران زدو ناغیو که چه سومره ناروا ده امران زدو اغیو که دا دی صوبائی حکومت چی کم ظلم زدو آغیو کو نو کننم یو سرے دا حکومت سنگو کورتی نو تاسو پا ایمانی ہوئے چی تاسو با زمین منابتا کئیو کم انا منابتا کئیو زکا چی پا کم امید خلق اوٹ ورکیو نو خلق کو خوئی چی بسر سے با بدل شی بطور با مزید شی او دا جا خودے در اغجن عمران خان دا بمونده زیولحق پا وقتی او ریده چه خلق با یونتیفه وی زیولحق بلیر دروغ وی اگر با همی کلیمه وی بی بی دروغ وی بی بی کلیمه وی دروغ وی پا کلیمه که نخواسته نو وی پا اسمان که با فرشتوه تا یوتاله و نخواسته چه با توی ولی وی زیولحق خبری کل اوست سالیه وی دینا با توی دو وی یوتا زیولحق یا بل را خیده عمران خان کیا اگر دروغ ہونا رو منی کی یا دومر دروغ جنی من دا سیاست پا دنیا کی کم سے کم نہیں دیلے او شرم و آیا خود سشیل یوٹن یوٹن پا پختو کسی سے ہوئی بیئے غیرت ہے انگلیش چیو تا یوٹن ہوئی دا چی یک دم پا دی بل طرف راتاو شی نو دی تا یوٹن ہوئی نو خلے لے دا یہ عزت خلق چکم دے دی اوٹن نا بچ زکا چی مونگا درانا خواگا دا دے خورے دا خدمت دا پارا خدمتگار راوٹی ہو مونگ چی یو دا لوزو کو دا خلے پا مخت دا عوام سرا کسرم دینو لے بشی و یوٹن با نی دے با پتیوی باندی کینی که خشتا برش بے پیوالی شی بے خشتا کرد ویختور بیرم ورکلی اگر چی زوله خبره دکلی ولی سو و یه اگر خیر دی از پالیسی داره چی زفا دی بل طرف شد داد خلق و اخلاق خراب و اخلاق کنه چی پا معاشره که دروغ سیوای چی تاسو دی نیمی نسل مستجمین بسی دو بنیاد در طورنا در خرابه جرده چی کمیل واقع دروغ او نن زمون پا حکومت و پا دی پاکستان که دروغ چه کمده غدا سیدی لکه ویده سره دی روخیار دی زان بچ کو کرده لکه دروغ چه کمده نو آغا دو حکومت به چلول و طریقه شوا
لہذا یوم طالبان دی موجودہ حکومت پورا نہ کا زکا چھو ٹوری درو ہوئے اور پارشیس کی گڑکتی کڑے گا پر بی آر ٹی کی گڑکتی پر سنا اگر چکم نے بی آر ٹی کی گڑکتی اور دا بل گڑکتی دا سینہ تازہ گڑکتی اور بل اور ریویڈی ہو چلو نو سینہ تو اٹھا خاص کرے لے پیٹھے ہی والا اخشتے چاہے لے پیٹھے ہی والا سنرشے میں سوکے پیٹھے ہی والا سزا چاور کا اخبر پاتے پیٹھے ہی والا بیا چکم خلق کو دوبارہ پیٹیائی کی دئی ولی حدری ورکلی چا ہم در عمران نو در اوجن سا خرسول والا سا اخشو والا سا پخلا بانی سنگران جو رجل سا او دے اوی کرف خلق نور دی تا سو دے خبری تو گو رہی چا خکارا رازی پا ٹی وی اوزرے وی چا ما پیسیشتی دی چارا کری دی پر رس خطک رکھ دی تو چل رہا گا وقت وزیر اعلیٰ دے چاہ پکور کے سپیکر پکور کے دے سوی تحقیقات بکو خود پرویز اور سپیکر نے بتا پوسنے کو انہوں سے تحقیقات کے عجیبا خبر ہے یو سڑے ویدہ زمان غندے گا غندے تا پوسنے کو خلقو نے بکو مغلا چاہ کرے گا بھئی اگئی وئی چی مالے پیسی را کری دی چاہ را کری دی پرویز تو چاہ پکور کے راکلی سپیکر پکور کے سپیکر موجود دے نوارکور والم موجود اخشو والم موجود نمم شتے ہی کاز دے سکے دیتے ہی کاز کے جبل کپان بچ کے غل بچ کے دا دیتے ہی کاز کے سادہ خبرہ دا چی عمران گڑھ کب تو حکومت گڑھ کب او دا خلو حکومت دے او دا قریب چی حکومت دے تو رکھر پکی سمیر ملا جا بچے او دورا ناروا دیوئی چی دی پلان کی پلارم غلو دی دیوری پلارم غلو دیم غل دی دی خلق و پلاران نبخی او خفل پلار نرو خبر نل اے زمان رسال کرو درنو خوگو پختنو رونو چی پا پاکستان کی پلنبیزل پا کرپشن سوکوتی دی تی سوتیر افسران مدیو پاگی کے سر کی دیمران پلارو دے دا تون ناغذور برکت چکم دے داری برکت زوے دا زنائم دا تاریخ ہوئے نو آگا برا پاش وی دا ما دا کور پیشو ماتا میاں دا سینہ خبرہ دا چی او سرے پخپلہ غل دے وی دا غلو سرے حساب کو پخپلہ اوٹ خرسے وی اوٹ خرسے دل بچکم دے بندو پخپلہ چکم دے پیسی ورکے وی دا برشفت بندو گرانو ملگرو دا آغا وقت رالو چی پا غلی دل سرگو سلی تا گوتی ورمانی دا روح بانگیم او اندر اشتنیم غلابم کم زو اندر جیکیم نا اے گرانو ملگرو رازی چی دا حسابو کو الیکشن گتل او بیلل دا پخپل زی دا دی وطن رشتیا خدمت چا کرے دے زتا اسد با خبر کوم زچنن دا ملنگ فخی افغان باشا خان نوم خلم تاسو طول لارشی طول او دا نیکه دا پیره دا وقت اپوسو کهی اما طول نشنه لیان تاسو خبر کورون تلاشی کپارا پاته که خود تا خبر کور تلاشا او وطا دوم روی چه زمانی کسو زمان غورنی کسو نو آبا تاوی چه سری جامعه چوری وی و ننیم پا بکس کیا را امانت پروت ته دلکه پر پاکیوان ازو زکا چه انگریز سرخور سری دخر نشو والی دا خود باچا خان ملنگانو چه آده چه خبرم لیم بیدره سنیو پیس هم کار نشتا کسرم پا کدی لاز بیشی خونر توب بکو خیرت بکو پا پختنو نبختل حق دو پا بلچا کده ایمان چرتاو انگریز سر خبره کول سکپو دا دی وطن ازادی غسل سکپو دا دی خلق و بچون تعلیم ورکول دا سکپو خپل حق خلق و تخول دا سی چکم دینو گپو دا ازاده میوه سکل دا غلامه زندیون شلول دا دی دفعه خلق تیارول
دا ډیر لوی محنت غواړي، دا مجاهده غواړي، دا ایمان غواړي، دا غیرت غواړي، دا پښتو غواړي، او دا هر څه په دې شریانو کې شته. دا چې کوم نه په بل ځای کې نشته. ګران ملګرو، هغه ملنګ بابا فخر افغان باچا خان راپاڅېد، خلکو وی وی بابا لیونی شوی دی، وی غر سره سر جنګی، انګریز غر دی، او چې غر سره سر جنګی نو سره به مات شي. اے پښتنو، ایمان تیر کئ، پرشتونی وایي چې نن هغه انګریز دلته شته او د باچا خان سپایان شته. غر نشته دی او د باچا خان سپایان شته. غر چې کوم دی نو له ځای نه مونږ وخوتو. دا په محنت کېږي. خلک پی جیلونو ته تللي دي، خلک پی تختخرو ته تړلی شوي دي. جنازې چې کوم دی مونږ د جیلونو نه راوړي دي. بچي هم شهیدان شوي دي، خویندې میندې تور سرې شوي دي، سختۍ پرې تېرې شوي دي، کورونه ښکلې شوي دي. دا زړه ده وایي مزې وایي ویلي چې بلاله وایي مړی به پوپاله وایي خواري به څوک کوي وایي خلک پرې تېر شوي د سرونو نه او خوله به نه خاطر په تشه خوله غواړي. قرباني دا د هر چا کار نه دی او دا نشنل پاتی. ګرانو ملګرو، یو خبره چې د اوټ په حواله باندې، دا اوټ د پښتنو نو ازادي نه وه، ملک نو اوټ به د کوم ځي نو دا برصغیره ده آزاد شو چې انګریز لاړو. انګریز ځکه لاړو چې دیږي چې خلکو د انګریز خلاف جهاد وکړو، چې په هغې کې د پښتنو د خاورې باچا خان له باچا خان ملګري دا په سر کې ولاړو. باچا خان ملګري راپاڅېد، انګریز وشړلو، نو پاکستان جوړ شو، هندوستان جوړ شو، او بیا پکې روسو بنګلادیش هم جوړ شو. که څوک ته خبر یې نو ګرانو ملګرو، که دا پاکستان نه وای جوړ، نو نن به پکې ارمي چیف و، خو د انګریز به وکړ لکه چې مونږ ته یې پرېښړو کراسي. هغه مونږ ارمي چیف پاکستان چې کله جوړېده، نو زمونږ ارمي چیف ګراس و، نو ټول عمر به دغه رنګ په نمبر انګریز راتلو. خو دا ځکه دلته نور خلک راغلل چې پاکستان آزاد شو. که پاکستان نه آزاد، نه به ارمي چیف و، نه به وزیر اعظم و، نه به ګورنر و، نه به سنر و، نه به وزیر اعلی و. دا د باچا خان او ملنګانو د هغه سپایانو ته دعا کوئ چې پاکستان هم آزاد کړو، نو دا خلیمي په کې نن مزې کوي. هر سړی په کې چې کوي د چیټې خو د دوو بولم نن په کې ډېر افسوس دی. خو زه له دې وخت مناسبت سره خبره کوم چې ګرانو ملګرو، دا اوټ چې کله باچا خان دا جدوجهد کړ، نو دې پښتنو ته به ویل زه به داسې شی ګټم تاسو له چې خانان او نوابان به ستاسو کور ته راځي. نو د خشکو یو کیسه ده چې شپونکې میرې ته تلی و او دغه رنګ یو خان ورپسې اوټله لاړو. نو هغه ورته وایي چې زه ستا تپوس له راغلی یم، نو په ګډا شو. نو هغه خان وویني مزغو کې بیا فرق یې، نو چې ښه ګډی وکړه، نو هغه ورته وایي چې ټیک ټاک یې مخه. خو مونږ ته باچا خان ټولې خبرې کړې وې رښتیا دي، خو په دې مې یقین نه راتلو چې خانان به د غریبانو کوڅې ته راځي. نن هم یقین راغلو چې کوڅې ته نه، اوس میرې ته هم راپسې راځي. څه پسې؟ دغه یو اوټ دی که چې اوټ در سره نه وی، دروازه به دې چا ډبولې وه. دا چې ته سره وخپې کې دا به دې بیا په چا کړې وي. دا د دې اوټ کمال دی چې نن خلک ستا در ته راځي، ستا کوڅې ته راځي، ستا حجرې ته راځي. دا اوټ چا ګټلی دی؟ دا ملنګ بابا فخر افغان باچا خان ګټلی دی. دا عزت مونږ له باچا خان ګټلی دی. نو که زه نن پښتني مور رول یم، د پښتون پلار نه پیدا یم، نو دومره به بې غیرت یم. هغه ورته وایي اشپونکې چې ګټلی را له باچا خان یو در کوم به تاره، دا د باچا خان امانت دی، باچا خان له بیا ورکوم او بل چا چې کوم دی نو دا اوټ زه نه. اے پښتنو،
لږ د ځان تپوس کوي که د نورو پاټو خلک په پنجاب کې بلې پارټي نو خیر دی، که د بلوچستان په بلوچ برج کې بلې پارټي خیر دی، که په سند کې بلې پارټي خیر دی. پښتنو په تاسو په مونږ چل څه شوی دی چې د خپل کور نه سړی سپکې دی په ټوله دنیا کې سپکې په نورو پاټو نه درانېږئ. ډېرې ورپسې مطلب چې ځان ورپسې پیچلت کوي خو پسې حسابېږئ نه، ځکه چې زمونږ پارټي د پښتنو پارټي زمونږ چې د غریبانانو پارټي د مزدورانو پارټي د محنت کشو پارټي د غیرتیانو پارټي او عامل شي پارټي د سره جنډه ده، د دې نه بغیر چې کمیانو بله نشته. نو که په دې باندې یو سړی ځان غلطوي، ګرانو ملګرو د چارسدې یو قصاب و قصاب د انګرېزانو امو سره عجیبه لوبې کولې، وایي چې نشنیان په هېڅ نه یارېږي، په غوانو نه یارېږي، په تکتپو نه یارېږي، دی په یو شي یارېږي، په غیرت یارېږي چې په پښتو چې بېزتي کېږ دی خفه کې. نو هغه قصاب ونیو او هغه نه یې کپړې اوښکې تور رنګ یې ولا ورکړو د چارسدې په بازار کې وګرځو. تاسو په ایمان وایئ چې دا کار تاسو سره څوک کوي برداشت کوي، او چې په بازار کې دې وګرځئ او د بازار نه پسې څه چل ورسره وکړو، کور ته یې ورولیشتو، کور ته چې کور ته یې ورولیشتو نو د هغه مور هم خدای خدمتګاره ونشته ده. انګرېز ته وایي چې دی خو ما ماشوم لوی کړی، ما لیدلی خپل کور ته یې بوله چې ساګه شي سترګې وګوري او هغې ګرانو ملګرو د دې کاکا صاحب توابګل کاکا او توابګل کاکا د پیکټن زمانه وه، وینیول ټانګېوالو ټانګې چلوله، ټانګې وله نیلام کا ټانګې سره زبرستا سره لاستې د پېښور په جیل کې ورته وایي چې یو ځل ووایه چې باچا خان مرد آباد ټانګه هم دره درکو اسپ هم درکو او تا هم پرېږدو. ګرانو پښتنو چې د ټانګېوال نه ټانګه والې د ده کور کې به په تنور کې څه مطلب څه به روټۍ به پکې وي، د ده په نغري باندې به چې کندې کټوی وي څه به وي، دا خو همدغه خپل کایناتو ټانګه وه ټانګه لاړه د دې ډاکټرانو چې ده ته به ځا چې دوه ورته یم ټانګه درکوم دی وایي باچا خان مرد آباد، هغه ورته څه وایي چې نه مې په بچو کار شته، نه مې په ټانګه او نه پاس په کار شته، انګرېز مرد آباد او باچا خان زنده. ځکه تاسو ته نن دا کیسې شروع کړم نو اوس یې د مولود شریف وخت دی، کله ته برابر ناست یې او خدای شته چې دا ختمېږي نه، خو دا د یو څو واقعیت د دې لپاره چې تاسو موږ خپل ځان وګورو او ځان وپېژنو، وایي اس به د قیامت په ورځ د خپل زور نه خبرېږي. یا پښتنو تاسو به کله د خپل ځان نه خبرېږئ؟ تاسو به خپل مشران کله پېژنئ؟ تاسو به خپله پارټي کله پېژنئ؟ ستاسو لپاره چې پښتو کوي دا به تاسو کله پېژنئ؟ او ګرانو ملګرو دا ټولې خبرې پرېږدئ چې د نوښار ضلعې سره تعلق لري، او دلته چې کوم دی د کالاباغ ډیم جوړېدو، چې د کالاباغ ډیم جوړو تاسو به وایئ څومره ښایسته سړک باندې ناست دی، رسال پورو نه به رسال پورو نه به پورو هېڅ بنو، ځکه چې دلته به اوبه وي، دلته به کبانو، دلته به چیندخې انسان به نو. نو ګرانو ملګرو دا ملنګ بابا را پاسولو په هغه وخت کې د دې نوښار نه یې شروع کړه، محمد کاکا او ډیران شاه کاکا او غازی خان کاکا، مونږ ورسره وو، مونږ د کالاباغ ډیم ته ملاړو او هلته یې دا خبر وکړه باچا خان، هلته یې مونږ ته ویل چې وخت کار پرې ولاړ دی، باچا خان ویل چې کله پرې کار روانېږي دی ته ویل ستاسو ډیوټي ما به خبروئ، زه خود عزم تشدد لرم بردارم،
زما کی دتن د پاز می تشدد باندې یقین ساتم خو پزان می وسره چې دی جوړی زبدل تکینم په ما بس مټ واچي ما به حق شي انا به کنه باغ جوړی چې تر څو جوړ دی ما نه کنه باغ دی نشي جوړ ګرانو ملګرو دا پښتو در باندې چوک دا چې را نن ته په خپل کور کې ناستې نه به دې بیبي او نه به ته نه به دې بچي او نه به ته در په در کډې په سر به ګرځېدې خدای خبر چې په کوم طرف بیا ویشتې لکه چې نن خلک قدیمار راشي نو خلک ورته وایي کور نه در کوم په کرایه نه در کوم نو چې دا شتر سره نه تلې نو موږ به څه کوی نو که دا غیرتي بابا نه وی او د پښتنو درد هغه سینه کې نه وی نو نن به موږ هم در په در خاورې په سر وکړ نو ګرانو ملګرو چې نن موږ په خپل کور کې یو نن موږ په خپله حجره کې یو موږ د خپلو بچو سره یو موږ د خپل مور پلار سره یو نو دا احسان په موږ د باچا خان دی نو د خپل سر صدقه خو ورکړئ چې ته به مړ وې چې دا اوبه راغلې وې مړ به وې که نو چې نن ژوندی نو د بابا د برکت دی مړه نو دا یو اوټ به هم ته نه ورکي هغه به ته تاسو دې خبرې ته لږ وګورئ چې نن ستا ژوند او مرګ د دې لپاره باچا خان جنګېدلی دی نن د هغه د جنډې وجاهت مې ادر کې ولاړ دی او هغه تا نه ژوند او مرګ نه غواړي تا نه کاغذ غواړي اوټ اوټ نو ته ونه د کاغذ جنګ هم نه کوې نو د تورو جنګ به ماله خاورې وکړي دا خو د باچا خان که د سر صدقه ورکوئ که د بچو د سر صدقه ورکوئ که د تور سر د سر صدقه ورکوئ دا د نیشنل پارټۍ امانت دی او تاسو ټول په ایمان چې صدقه ورکوئ نو نیشنل پارټۍ د خپل رقم تاریخ په ایماندارۍ کې خوندې خپل او ګرانو ملګرو زه تاسو یو بل وخت رایادوم چې دا د حیدر خان وزیر اعلی دلته به تاسو له خپلو کارونو نه خبر یې چې څومره کار د حیدر خان زموږ د عوامي شرپاټۍ په وخت کې شوی دی دومره کار د هغې نه نه مخکې حکومتونه کړی دی او د رسو غوره بیړۍ چپه کړه دا خو دروغجن دی که کوي که نه کوي هم کو دغې دوران کې یو دهشتګردي وه او دې دهشتګردۍ کې چې کوم دی په موږ سهار او ماښام اټیکونه کېدې حملې کېدې د دې مقابلې ته ودرېدو والا خلک په کار وو که دې دهشتګردۍ وو ولې تاسو چې کوم دی د خلکو دا بچي وژنئ ولې په جوماتونو کې تماشې کوئ ولې په سکولونو کې تماشې کوئ ولې په بازارونو کې تماشې کوئ ولې بې ګناه خلک چې کوم دی نو وژنې راځئ که ستاسو مطالبه چې موږ درسره کېږي موږ ملکان ته لاړو زه نن مې افتخار تاسو ته ولاړ یم چې زه د حکومت ترجمان وم زه مذاکراتو نه تلی وم زه تاسو ته وړه خم د خاکه خیم چې کله لاړو نو هغلته زما شاته یو خودکش ولاړ وم یو په دروازه باندې خودکش ولاړ وم او ما سره فرسیب خټک صاحب وو یو خودکش دغه شاته ولاړ وم او موږ ته مخامخ چې کوم دی یو دهشتګرد غفران سای رضوان کمانډر زلفې وې او ښه ښکلې وه دا لویه لویه ږیره او د امریکي ټوپک په سره د هغې شپېلۍ زموږ طرف ته وه په دې خبره پوهېږئ چې خودکش د شا دی او په دروازه دی او بیا ټوپک مې یو شپېلۍ تا دی دی مطلب څه دی که زما منې ومنه کړي نو سر دې نشته موږ به سره کېناستو او خدای واحد نه شریک دی دې رضوان کمانډر وایي چې تاسو د نیشنل پارټۍ د لاسه د خلکو وینې پېږي نو دا خاطق صاحب ډېر شریف النفس دی ما ورته وایي چې خاطق صاحب که دې اجازه کړي چې ده له زه جواب ورکړم ما ورته وایي چې تا ژبه سړی زما حکومت دی اف سي ما سره ده لیوي ما سره ده فوج ما سره دی پولیس ما سره دی نو چې ته ما سره جنګ کې نو یا به دی مري او یا به ته مري نو زه خو به حکومت کوم لکه چې اوسني څنګه حکومت کوي
زخو وی پیدون انم وی بندیدون اگلے تا چکم دے فضور قبضہ کرے گا اور تر خلق وی پی نو دی وقتی دین ابو خوزی دو نو چی خود کشو خوزی نو سم خیالی دو ایسی خبر خوب ایسی خبر خوب سر ایک بولیشی دا خوچ دا سی زیکی ناس تو سرے ہوئی چو تک شو بس بنے بیا دو سر ایمان پکلے چرسی رسول پخی کی نو چی کلا دا خبر دا سر اگر آگا شو دی تک پکو که خوز شیو نشو اور رو روم خبر کولی نو زمون خبر تا رو رو پکر خسار کیا غرز دا سر در سو خوبم دینی شری نظام ادل من وقت شری نظام ادل لسر منو اس خبره نده مونگ امن وانو او شری نظام ادل تو مسلمانی مونگ مسلمانه ویزی خود آغی خودی که مطلب نو لحاظر آغی نفس آغی اختلاف کو دیر از میواز که خوزی من دلت ختمون چیز آغی نفس سیو لیر شروع شو دماکی ویو تربیه پوری چه زمان یکی اوزوی چه اغا سطر گرد افسرو پا پیریه کی نه زمان مشر روزوی و نمی ده بل روزوی دا زمان پا کور که دا یوزوان یوزوی او ده د مازیګر مونږ د جمعات نه راووتو او چې د ریل پټلۍ ته راتلو نو دغلته چې کوم دی د شتګرد ورته ولاړو څلور ډزې په سینه وویشتو څلور ډزې په سر وویشتو او تر هغې ورته ولاړو چې تر څو کې سا نه ووتې ګرانو ملګرو خدای دې پلار د اولاد درد نه ښیي خدای دې چرته هم د اولاد در چې کوم دی مور او پلار ته ونه ښیي خو عموماً طریقه دا ده چې مور پلار مخکې ځي او اولاد یې بیا خښوي خو چې اولاد دې مړ شي او ته یې وایې جنازه وړې دا ډېر ګران کار دی زه یې نور مختصر کوم ځکه چې دا ډېر وخت دی او تاسو ټول د ډېر وخت نه انتظار کوئ خو چې دا عرس وشو زه له زوی مخ کتولی تلم نو ما ته لور وایي چې دا جي دا زما ورور یې ولې شهید کړی مطلب یې دا و چې که ستا زوی نه وي نو زما ورور به شهید نه وو زما څه ګناه وه ای پښتنو زما دا ګناه وه چې دماکه به وشوه شهیدان به مې په کفن کښې راغونډول د هغې غوښې به مې کفن کښې اچول چې کوم به زخمیان شوه به ما سپتال تړل هغې له به مې وینې بندوبست کړ دا زما ګناه وه نو په دې دوران کې ګرانو ملګرو زما په کور بله دماکه وشوه د نور رفقانو دوه ځوانان نور شهیدان شو بیا یې ما له خط راولېږلو چې دا خو هسې خبرې دي اصلي خو ته ته ټارګېټ یې او ما ته یې ویلي چې دا د کفر ترجمان دی وزیر اعلی ته یې سوال جواب کړی و چې دې چېرته هم مونږ دغه ته وي وزیر اعلی ته چې کوم دی رپورټ راغلی و چې میاست صاحب چېرته هم در شي دهشتګرو ته وی دی ډېر کوي او ټوټې ټوټې کوي نو زه وزیر اعلی صاحب راغوښتم ما ته وویل نو ما ورته داسې زه مسکې شوم ما ته یې ولې نو مایې چې مړې مې کړي نو یا یو ټوټه او یا سل ټوټې دا خو دې ما یړی نو هغه وخت مې وی نن هم ویم په یوټیوب باندې م شته چې دا خو زما یو زوی و چې که زما لس زامنو یې ما په دې قوم قربان کړي زه به چې کوم یم د قربانۍ خو کله کله ضرورت دي امتحان خو کله کله وي او په امتحان کې کامیابېدل د خدای په فضل او په خپل ایمان باندې ده کوم سړی د عقیدې خاوند دي نو مرګ خو یو ځل دی نه سکل مخکې کېږي او نه رسو کېږي چې یارېږي هر وخت به مري چې نه یارېږي یو ځل به مري د خیرت یو ځل مرګ هم قبول دی او د بې خیرتۍ ژوند هم په هېڅ قیمت قبول دی
بیا ما دا خبر آر وقت کرده دوست نکم دوست یاداش کم پختانه خو من غطا خوخ خرو من یاداش کم زوره ما اینچی دا خود ما یوزیو که شهید شو اوز دا کن طول بچی زما بچی که لور دا و که زویره دا زما بچی دی او گران و ملگر و دل که با دا خبرم نتو کم چه بیا ما دا غیر پارا فاوندیشن که سکول جوڑ کرده او دا غیر پا وجه دا خپل زوی پنوم راشد شهید پنوم دو سوا و دیرش ما شمان پا که سبق کوئی چه نیه کورشتا و نیه دا تفور سوکشتا اون والا کپری اون والا جامی او سبق ارسا چه تو نیه پیزره دا پا دی چه زی خپل بچی کنه ای دا پختنو دا خاوری دیر رتمند و مشرانو امزور و کشرانو دا خبری پا دی بنیاد دکون چه کدی دا شدگرده تا نشتر پاکی نو والالا نن با پا طول پاکستان دا شدگرد حکومت من با تو دیدو پا کورو را لرو خطل پا دفتر را لرو خطل من پا شاشیوی نیو من یریدنی نیو من مقابله کرده او تر دې پورې مقابله کړې ده چې په دې پېښور اوولس حملې کړي دي اوولس اوولس واړه حملې چې کوم دې تشدګرو در په شا کړي دي او مونږ چې کوم دې واپس کړي دي که نن نېشنل نه وې دا مالې اسلام آباد کښې هغه نورو ته هم ویلي دي مې که مونږ نه وې نو نن به تاسو هم د تشدګردو لاندې خپله ډیوټي کوله نو کم سې کم د امن په خاطر د خپلو بچو د مستقبل په خاطر د خپلو جوماتونو په خاطر د خپلو بچو د سکولونو په خاطر د هغوی د تعلیم په خاطر کم سې کم دومره خو سړی ووایي چې یاره دې خلکو قرباني ورکړې ده همدا حقدار دي بل څوک حقدار نه دي ځکه چې نور د پیو مجنونان دي او د وینې مجنونان نه شتل پاتې دي زه ګرانو ملګرو تاسو ټول دلته تاسو نه دی لوزونه م وایشته چا درته یو سوې چا درته بل سوې خو زه خو میام یم که نه اوس چې زه دنه لوز وانلم زما اړه څه ته تشېږي زه خو به هم ځای خپل تسلي کوم مینې تاسو نه خدای فضل دا هغه شا شاته ګورئ پته یې لږي نه ټول ملګري چې دا کومې خبرې ما له پښتو نه غیرت وکړې په دې باندې تاسو اعتماد شته تاسو به چې کوم دی د غیرت او د پښتو په ځای کې نېشنل پارټۍ سره ودرېږئ سرې جنډې سره به ودرېږئ خپل بچي به ګټئ خپلې تورسرې به ګټئ خپل ځان به ګټئ خپله خاوره به ګټئ په نورلسم تاریخ به ټیک په لاټۍ مور وهئ ځئ که نه یو یو لس اوچت کړئ شا شاته ګورئ دویم اوچت کړئ خیر نه نه زاروم ځکه چې کمرې ورته برابر دي که نه او چې دا پکې سره ټوپې وي او لاسې اوچت نه وي نو دا سر یې د پرېښودو دا زه سم سم لاسونه اوچت کړئ اوس یې دومره وخربوئ چې ټول یې واوري سم سم زه ګرانو ملګرو زه دا خبره اکثر کوم او دلته یې کوم چې ګورې خدای پاک ته داسې او داسې یو دی دا ډېرو پکې داسې داسې کور اوس ته زما د شپې قسمي ملګری ښه په نره دې خوړلې دی او پښتون په مرګ مري خو د خپل قسم نه اوري نه نو تاسو خو بس دا کار خو خیر شو دا چې دلکې کوم دي دا خو خیر شو داسې خلک هم شته چې هېڅ بې اثر نه کوي نو پیغور بیا سر کې بیا پیغور لکه دا ترګور دې بېکاره نو چې ته پیغور وکړې نو نېغ نېغ نو که داسې یو سړی چې هېڅ پیاثر نه کوي نو پیغور ورته وکړي او که تاسو نه وي نو زه دې خویندو میندو ته ویمه که زما واز څوک اوري او که نه اوري نو دا مشران خو کور هلې نه وایي خو دا کشران ماشومان دي هلې وایي چې میاسر داسې وي چې دا ښځه ورته پېغور وکړي نو سړی بېخي جوړ شي په دې خبره پوهېږي زه بې خویندو میندو ته ویم که داسې بې خوند دی
نو کور لري ولا دې ورتي کور دا نه په غوري او انجکشن دی ولا و دې کی چې دا ونه چې زمون باندې ما جام نه تل نو زمون یې فرند نو نه وایو کا پخورا هغه تا پچې څه دې پاتې کټ کې په غور چې وې سورې په کول راشي سورې په کول راشي د بیننګي आवाज درام شمه نو لالي په دې چا دیلو نو کلدام رسوکی نو خیر یې له پیغور یې چې څنګه یې کوم په خاطر ونه وای او کله دغه سره په نه کړ نو بیا یو بل یې چې څه خو هغه راځلی به به چې دل وای چې مور په سیس نه کې کله کړي لري به ټول مرګ یې راتي نو دا راتون کې نه سره د کله کړي دا چې کوم څه سپاتې دی نو هغه څه سپي نو چې پکایا پکایا چې کوم دی هغه یې راځي زګان مرګرو دیسکې زمون دی او مرګرو شمولې کوو او ټول هغه ملګری زړه زړه کومې هغه ته مبارک باد پېښو چې چا په دې کې منډه واړه دا هغه مشهور کوم ملګری چې په خپل د دې ګروپ مشران دي دا هغه ډېر مشهور او چې ګروپ کې ځان سره نور خلک راوستي دا هغه مشهور دا ډېر ګران کار دی دا خپل سړی خپلې پاټۍ ته راوستل دا ټول نه ګران کار دی چې چا هم پکې منډه والې ده هغه یې مشهور یم او چې څوک راغلي د هغې د زړه د کومې نه ډېره زیاته شکریه دا کوم او یو ځل به ته بیا خپل قسم یاد کړم چې تاسو ته به یاد یې که نه ورې تاسو نه یادوم تاسو پرېږدئ خو ټول غیرتیان یې تاسو خو قسم نه یاد کړئ تاسو به ځان سره خپل یار دوست راوباسئ عزیز ته ګور به راوباسئ او ګورې داود یوازې د سړو نه دی د ښځو هم دی مونږ به یونیورسټۍ کې به الیکشنې کړې نو اکثر به هم په ښځو کې بیلې نو یو ځای هم په ښځو کې ډېره خواري وکړه نو ښځو را کوي چې د سړو تپوس وکړه سینه ښځو کې وکړه چې سړو کې بیلې نو چې ځان راغی نو په رښتیا باندې ښځو کې وکړه چې د سړو کې بیلې نو په دې نه پوهېږي چې د چینډوخو ټول دی څنګه چارې به کوو خو ساده خبره ده چې خویندو میندو ته مپیر کړو ستاسو په وېسه ده او ستاسو لوریانې یې او ستاسو بچیانې دي چې تاسو دلته ایمان تېروئ تاسو به هغوی ته هم چې کوم دی خواست کوئ چې په دغه ورځ باندې په ایماندارۍ سره چې کوم دی عوامینه شرپاګۍ ته خپل کور ورکړي ګرانو ملګرو زه تاسو نه په دې اجازه غواړم وایي زه یم پښتون زه یم پښتون زما په سر شملکه ګه وتړئ زیم پختون زما په سر شمله کګه وتړی پس لمرګه چې مې زنه په خاصه وتړی دا مې د پلار ریکې ازګاری جوندې پاتې شي خازې د قبر کلی تور او نیزه وتړی که په جنبن مې پوره نشو دا ارمان دی زما د انقلاب دنده زما په جنازه وتړی ګرانو مشرانو مرګرو موږ تاسو ډېر مشکور یو